يأجوج أو ماجوج بلك موجون داسرا روانوي رسول عليه الصلاة والسلام ده هو ده ديروالي پا متعلق فرماي چه اول ده دويبة ده طبرية پر بحيرة راسي چه پا اردن كي ده طول بوچشي او هغا آخر ده دوي چه دل تراورسيشي و بب خوب خلاصي سوي وي مگر مزكبا لنده پاتوي نو بوايي چه دل تا اوبوي ده سونه ديروالي دي ده سونه انسانان دي چه بسته در ياب و بچشي او وچويه نو دوي بشام تراسي نبی الله عیسی علیه السلام او ده هغه ملګری به په غره کې بند او محاصره وي. خوراکي شیان به هم د دوی سره لږ سي، لوږه به ورته پیښه سي. رسول علیه السلام فرمایي تر داسې اندازې چې ویې ولره د دوی به د غوایي سر تر سلو دینارو سرو زرو بهتر وي. او دا خو درته معلومه ده چې د غوایي په سر کې د خوړلو دپاره چندانې شی نسته، نه غوښې لري نه نور څه، مگر دا به په سبب د نیستوالي د خوراک او په هغه او په سبب د هغه لوږې چې و دوی ته د دغه محاصرې څخه ورپېښېږي، نو د غوایي سر به تر سلو دینارو تر سلو پالویو د دوی دپاره بهتر او خوښ وي. بیا به عیسی علیه السلام او د ده ملګري په دعا شروع وکړي، د مځکې او د ځانو خلاصېده به د دغه لوی مصیبت څخه غواړي. په دغه وخت کې به یاجوج او ماجوج پر ټوله مځکه مسلط سوي وي. خلق یا دا چې د دوی تابع به وي یا به وژل سوي وي، او په ټوله مځکه کې به مسلمانان نه وي پاته، بې له هغه کسانو څخه چې د عیسی علیه السلام سره دي، او یا دا چې ایمان یې پټ په زړه کې ساتلی وي، ځکه به ټوله د دغه کفارو یاجوج او ماجوج تر امر لاندې وي. بیا به جرأت او دلاوري وکړي، وایي به د مځکې خلق خو مو مړه کړه، او اوس هغه چې په آسمان کې دي هغه وژنو. نو به یو د دوی څخه نیزه د آسمان و طرف ته وغورځوي، هغه چې بیرته راولویږي سر به په وینو لړلی وي. نو دوی به وایي چې الله مو مړ کړي، حاشا لله. دلته به نو هغه خلق چې تر اوسه ایمان پټ ساتلی و مگر ایمان یې ضعیفه و، هغه به هم کفر ته ور واوړي. دا هم امتحان دی چې خلقو ته پیښیږي. او هلته به عیسی علیه السلام او د ده ملګري ډېرې دعاوې کوي، او الله سبحانه وتعالی ته به زارۍ کوي چې د دغه لوی آفت څخه یې خلاص کړي. الله عز وجل به دا د دوی دعا قبوله کړي. او د یاجوج او ماجوج په غاړو کې به نغف مسلط کړي. نغف یو کوچنی مخلوق دی، علما وایي لکه هغه کوچنی چنجی چې د اوښ په پزه کې وي. نو نغف ډېر کوچنی چنجی دی چې د دوی په غاړو کې به پیدا سي او ټوله به مړه سي. دا الله عز وجل خپل قدرت او قوت ښکاره کوي. هغه قوم چې هیچا یې مقابله نه سوای کولای په یو ډېر کوچني مخلوق یې مړه کړه. نو به یاجوج او ماجوج ټوله مړه سي. عیسی علیه السلام او د ده ملګري به د غره په سر کې وي، نه به وي خبر چې یاجوج او ماجوج ټوله مړه سوي دي، مګر پوهیږي به چې کراري او آرامي ده، ځکه آوازونه غالمغال نسته. نو وایي څوک سته چې ولاړ سي او موږ ته خبر راوړي؟ یو د مسلمانانو څخه دې قربانۍ ته آماده کیږي او راتاکیږي، خو یو عجبه منظره ویني. په زرو په لکو په میلیونو خلق ویني چې پر مځکه مړه پراته دي. نو ولاړ سي او پر مسلمانانو زیری وکړي. رسول علیه السلام فرمایي فيرسل الله عليهم النغف في رقابهم فيصبحون فرسا كموت نفس واحدة. طول پيو وارمري لك يو نفس يا يو انسان چمرسي. او بيانو نبي الله عيسى عليه الصلاة والسلام او ملگرية دغرس خمزك تراتا كيجي. مگر پمزكا كي ده ويل وشت زاي نستا چه ده دوی پا غلو دي نوی لرلي، هغه چې د بدنو څخه یې رابهېدلي دي، او ټوله مځکه په بدبویي ډکه وي، او مسلمانان نسي کولای چې په مځکه کې واوسیږي. مځکه په مړو او بدبویي ډکه ده. دوهم وار بیا دعا شروع کړي چې الهي د دغه بلا څخه مو خلاص کړي. چې ژوندي وه هم مصیبت وو، چې مړه سوه هم مصیبت دی. نو عیسی علیه السلام او مسلمانان و الله عز وجل ته دعا کوي چې د دغه بلا څخه یې خلاص کړي. الله عز وجل د دوی دعا قبلوي، او داسې لوی لوی
قوی مرغان راسی رسول علیه الصلاه و السلام فرمایي چې غاړه داسي وي لکه د اوشانو غاړه او هلته غورځوي چیرې چې د الله جل جلاله خوښوي چیرې غورځوي موږ نه یو په خبر په دریابو کې ممکن په نورو ځایو کې ممکن مقصد دا چې مځکه د دغه مصیبت څخه خلاصه کړي خو پر دغه سربیره چې د مړو بدنونه یوړل سي بیا هم ډېره بدبویي ده څوک ژوند نسي کولای بیا الله عز وجل تخواست او دعا کوي چې الهي د دابوی څخه مخلاص کړي رسول عليه الصلاة والسلام فرمایي الله عز وجل باران پر و اوروي داسې یو عمومي باران چې هیڅ کور نه ځینې پاتې کېږي نه د خټو کور نه د وړیو کور ټوله ځایو ته ورسېږي تر څو دا مځکه داسې وګرځي لکه انداره دا د یاجوج او ماجوج ژوند و او دا یې هغه عجبه مرګ و او مځکه د دې بلا څخه خلاصه سوه بیا یو بل امتحان او بلا شروع کېږي مګر د مخه تر دغه چې دا امتحان راسي یو د خیر نعمتو دوره وي رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي پس له هغه څخه چې هغه باران وسي بیا نو مځکې ته وویل سي هغه خیر چې په تا کې موجود دی راوی باسه مځکه ژر ژر نباتات راشنه کوي او قسم قسم میوې راباسي په داسې ډول او طریقه چې تر دغه د مخه مځکې هیڅ وخت داسې حاصلات نه دي کړي دا هم د الله عز وجل د طرفه معجزه ده مځکه شنه او زرغونه کیږي حیوانات ډیریږي او چاغیږي خیر برکت او نعمتونه دي په مځکه کې به امان وي څوک به اوښان پسونه نور حیوانات نه پیایي نه یې تربیه کوي ولې چې ډیر به وي و دې کار ته ضرورت نسته عام او عمومي نعمتونه دي رسول علیه الصلاة والسلام دغه حالت راته بیانوي او فرمایي چې عیسی علیه الصلاة والسلام به زما په امت کې عادل حاکم او عادل امام وي خنزیر به مړ کي جزیه به ایسته سي یعنی نورو ادیانو ته هیڅ اجازه نه ورکول کیږي یا مسلمان یا به وژل کیږي دا نسته چې ته کافر اوسه خو مسلمانانو ته جزیه ورکوه زکات او خیرات به پرېږدي یعنی نه به اخلي ځکه هغه ته ضرورت نسته د خلقو د مابین څخه عداوتونه بدبینۍ پورته کیږي ژوند د محبت د خیر او نعمتو دی او هر هغه حیوان چې زار لري د الله جل جلاله په امر زار ځینې ایستل کیږي زار نسته په صحیح حدیث کې دغسې راغلی دی حتی رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي چې کوچنی هلک به د مار په خوله لاس ورننه باسي ضرر به نه ورسوي او په مځکه کې به یو دین یوه کلمه وي بې له الله جل جلاله څخه به د بل چا عبادت نه کیږي شرک او کفر به ختم سي پس له دغه لوی بلا څخه به ټول خلق و توحید ته راوګرځي رسول علیه الصلاة والسلام فرمایي وتضع الحرب اوزارها جنگونه به خلاص سي ځکه و جنگ ته هیڅ ضرورت نسته پر ټوله مځکه یو حاکم دی فقط د عیسی علیه السلام امر چلیږي او خلق ټوله مسلمانان دي حتی هغه کفارو چې دا تیر حالات او معجزې ولیدلې مسلمانان سوه دا نو څونه خیر څونه نعمتونه څونه امان دي هو مځکې سخت امتحانونه آفتونه تیر کړه خو اوس امان نعمتونه خیر او برکت دي ځکه به داسې نعمتونه راوباسي چې د آدم علیه الصلاة والسلام د وخت څخه یې نه دي راایستلي رسول علیه الصلاة والسلام د دغه خیر او برکت حال راته بیانوي او فرمایي چې څو نفره به د انګورو پر یوه واشکي سره راټول سي او مړوي به د انګورو یو واشکی به د څو نفرو بس وي او څو نفره به پر یوه انار سره راټولیږي یعنی یو انار د څو نفرو کفایت کوي او غویی به په ډیرو لږو پیسو وي آس به په یو څو لږ درهمو وي او د یوې میږې شیدې به د څلویښتو نفرو بس وي دغه د خیر او برکت حال به دوام لري تر څو چې عیسی علیه الصلاة والسلام هغه خپل پاته عمر پر مځکه پوره کړي څلویښت کاله په سنن ابو داود کې ابو هریره رضی الله تعالی عنه د رسول صلی الله علیه و آله وسلم څخه روایت کوي چې عیسی علیه السلام په مځکه کې څلویښت کاله ژوند کوي او بیا وفاتیږي الله جل جلاله فرمایي کل نفس ذائقه الموت هر نفس د مرګ څکونکی دی نو عیسی علیه السلام خو تر اوسه مرګ نه و څکلی ژوندی و په دغه وخت کې چې څلویښت کاله یې پوره سي نو به وفات
الله عز وجل في قرآن مجيد